أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اوایا زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې انا دعو من دون الله آیا موږ راوبل په مدد سره سوا د الله تعالی نه ما لا ينفعنا اغه چې موږ ته نفع نه راکوي ولا يضرنا نه موږ ته ضرر راکوي ونرد على اعقابنا امنګ واپس په خپل پوندو باندې بعد از هدان الله یعنی په پوندو باندې واپس کېدل سری یعنی کفر او شرک ته وړو ونرد على اعقابنا او واړی ګمنګا نرجع على اعقابنا الى الشرك ونرد او موږ واپس کړی شو على اعقابنا په پوندو خپل باندې یعنی کفر او شرک ته بعد از هدان الله پس دا نه چې الله هدایت کړی موږ ته کلذي پشان دا کس استهوته الشیاطین چې گمراه کړی وي هغه لره شیطانانو فل ارض پزما کې حیران او په داسې حال کې چې دی حیران شیطانان مراد تینا جنات تی دی سکڑی دا انسان گمراہ کړي مازه والا خراب کړي له اصحاب يدعونه الى الهدى اتنا له ردر پارا اصحاب ملګری يدعونه چرابلی در الى الهدى هدایت طرف ته او وای ورته ایتنا مونږ طرف ته راځي سړیا قول ورته وای ان هدى الله بشک هدایت الله تعالی دین د الله تعالی هو الهدى هغه هدایت ته او امرنا مونږ ته حکم شوی لنسلم چې مونږ حکم منو لرب العالمین د پاره د رب د مخلوقاتو وانا قیم الصلاه او دا چې تاسو قائم کې منځو واتقوا د الله تعالی نو یریږي خاص کا وهو الذي الله غذات الیه تحشرون چې دی الله تعالی د بتاو ټول را جمع کولې شي وهو الذي الله غذات خلق السماوات چې پیدا کړی دي اسمانونه او ارض ازمکه بالحق په حق سره د پاره د اظهار د حق ويوم يقول او په دا ورځ د قیامت ته الله تعالی به فرمایي کن موجود شي فیکون موجود بشي دا چې کوم خلق دا را جمع کړی شي الله تعالی ورته موجود شي نو موجود بشي الله د وړاندې بودري کټو قوله الحق وینا دا الله تعالی دا حق ده وله الملك ذي الله تعالی د پر باد شهیدا یوم ينفخ في الصور په دا ورځ د قیامت چې بوکې به والی چې پشپېلای کې د اسرافیل علیه السلام عالم الغیب عالم دی په پټو باندې او شاته په ښکارو باندې او هو الحکیم الخبیر د الله تعالی په هده او خبردار ذات دی وإذ قال ابراهيم لابي او کله چې وی ابراهيم عليه السلام خپل پلار ته دلیل نقلی دی اوس ازره چې نوم ازرو عادت تخذوا اصناما الیا آیت نسی دا بوتان الہتن خدایان دین د خدایان جوړ کړي انی اراک ذوینم تادر وقومک او استاد قوم فی ضلال مبین په گمراهی ښکارا کې وکذالک نوری ابراهیم دارنګي نوری ابراهیم ملکوت السماوات والارض او دارنګي مونږه او هودل یا مونږ به هودلو ابراهیم علیہ السلام ته ملکوت السماوات والارض عجائبات د اسمان او د ځمکې وليكون من الموقنين او د پاره چې دیشي د یقین کوونکو نه یعنی یقین هو پیغمبرو او چې په ښکارا دلایل باندې د یقین نورم سیواش فلما جن علی الليل هر کله چراله تیار شو په د باندې تیار کړه په د باندې الليل شپې را کو کوند اولی د ستوره دا غټ ستوره په اسمان کې یا قطبی ستوره او یا د قبله طرف ته چې کوم دی بل ستوره ای د زهرا وي یا مشتری وته وي دی ولیدل قال هذا ربي نو او ابراهيم عليه السلام هذا ربي دا زما رب دی په ګمان ستاسو کې فلما فرار کړه دا ستوره پریوت قال لا احب الافلين نو ابراهيم عليه السلام زخو نو خوما محبت نکمال افلين دا ډوبیدون کو سره دا هو راوخته بیا پریوتون کو سره دا خدای نشي کېده محبت نظر انداز سره فلما را القمر هر کله چې ویل د سپومه باز غنرا خاتون کې قال هذا ربي نو فرمایل هذا ربي دا زما رب د استاد په ګمان کې فلما فرار کړه چې دا سپومه هم پریوته
قال لئن لم يهدني ربي کچری ماته هدایتون کی رب زما لاکونن من القوم الضالین نو خامخا ز بشما دا قوم د گمراهانو نا فلما را الشمس کله چې ویل د انوار بعد راتن را خاتون کې قال هذا ربي آیا دا زما رب دی هذا اکبر او دا لوی خدای دی مخکنو دوونه دا غینت یو قسم تپوس کوي دا زما رب کې دی فلما فرض کر جنوار پریوتو قال یا قوم نو ابراهيم عليه السلام ای زما قوما انی بریء ذ بیزار ما مما تشركون دا نه جتا تو شریک کر دوی دا الله تعالی سره انی وجهت وجهیا زمخ قوم په مخبل سره للذي اغذات فطر السماوات والارض پیدا کړی د اسمان نو زمکا حنیفان په داسې حال کې حنیفان چې ز میلان کوونکې حق تا د باطل وما انا من المشرکین او نیم د الله سره د شریک ګرځونکو نه وحاجه قومه انو جګړه وکړه د سره نه بحث یو کړه سره قوم د بغض او د عناد د وجنه قال نو ورته ابراهيم عليه السلام اتحاجوني آیا تاسو ما سره بحثونه کوي فی الله ببارد الله تعالی یا توحید د الله تعالی کی ز تاسو ما په خپل بوتانو یاروي وقد هدانو یقینا دغه الله تعالی ما ته هدایت نصیب کړی دی ولا اخاف ما تشركون بي او زنه یریګم هغه چې تاسو شریک ګرځوي د الله تعالی سره الا ان شاء ربي شيئا مگر هغه بکیږي چې غواړي رب زما شي ان څه شي وسع ربي كل شيء علما او فراح د رب زما هر یو څه علم الله تعالی پر عالم دی افلا تذکرون آیا تاسو پند او نصیحت نه لې وکيف اخاف او سرنګ بزو یریګم ما اشرکتم هغه تاسو شریک ګرځوي د الله سره د غینه بد یریګم ولا تخافون او تاسو نه یریږئ انکم اشرکتم بالله چې تاسو شریک ګرځولي د الله تعالی سره ما لم ينزل به علیکم هغه چې نه نازل کړی الله تعالی پای باندې علیکم په تاسو باندې سلطانن صدلیل فایل فریقین حق بلم نو کم یو د دوه ډولونو ډیر زیات حقدار د پامن سره ان کنتم تعلمون که چرتا تاسو پوهیږئ نو ما د الله منره کې تاسو له بدر نو ایمان والے بالله ایمان والو ته الله امن ورکي کافر ته نور کوي الذين امنوا او آکسان چې ایمان وروړي ولم يلبسوا ایمانهم بظلم او دی نه ګډوډ کړي ایمان خپل د ظلم سره ظلم نه مراد شرک دی شرک سره نه ګډوډ کړي اولئک دا کسان چې لهم الامر لپاره امن دي او هم مهتدون او دی هدایت مندون کی دی په هدایت باندې دي